دنه مخ کی سر دی راغلو د دې س صورت حال وړاندې د دینه مخ چې دوی کل رال د دې د اولاد مسله ده د دوی چې دنه بچینه کېدل او جراسم بچی خبر غوډه رسته ده خود دې کوم سپرم دینه اغه 0% کې روانو جی سر اوس کل دوی 3 منس ټریټمنټ زمون نواغستو بیا دوی په خپل باندې دنه بدلی بډرې کې فوجي مارکیټ بلاک سی جان بازار جم بازار جمرود جو سکه خیبر کې دوی د ټیسټ کړی دي دلته دوی د سپرم چې کوم دینه دا 2% راغلی دي آغا خلق چې مطلب آغا ایزوسپرمک پاولې سره خبر کړي چې مطلب د دوی ټریټمنټ نشته دی د دې علاج نه کیږي آل اوور دی ورلد چې مطلب دا چې کله الوپیتک سټریټمنټ سایټ دلارج نور ته دیر از نو ټریټمنټ فار ایزوسپرمک پیشنټ د دې ټول علاج نشته نن د هومیوپیتک د ټریټمنټ سره دا یوازې نن نه دا خو موږ سره بار بار کیږي دا موږ صرف ځان سره دا ځکو چې مطلب د خلکو ته موږ دا وخایو چې مطلب ایزوسپرمک ټریټمنټ شته دا څه خلک شته چې جون ستومانه دي هغه مرګ ته ورته شي دي وجه څه ده خاص تر زنانه په دې وجه باندې زنانه ته د پیغور کې بچی دي نشته بچی دي کې دا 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 خبر نو زموږ د پښتنو ته یو خو زموږ دا ټول نه غټه خبر دا وي د خلکو ته زموږ د خواسته چې واده وشي نو زموږ د خلک اکدم خزه ګرځي علاج کوي نو خزه نه د ټول نه پهل سړي ته پکار دي موږ له پرونو د ګلیر نه د باچکټو د علاقې دا یو سړی راله کور والے شپک کال علاج کړو د بچو خپل ټیسټ نه کول ورته ټیکې مو تاسو یو کومه ته ټریټمنټ نه درکو ما وی ولی جی ماجه تر سو ته ټیسټ نه کړو د دوی نه درکو هغه ته ما ټیسټ کو تاسو په الله تعالی یقین کوی چې دغه صفر جراسم را لشپک کله جنې لای لا جو کو بچی نه کېږي خپل ټیسټ نه کول ولنه چې ټیکې مو ویلی ولدا سه ودا ول لګیا هو کنه چې ټیسټ مرته کو ایز اوسپر می کرا ل صفر جراسم را ل او بل دا و چې جنې لک مې علاج کړو دومره غټ ورته ستې ولاړ ورته هغه دوی نه سره دومره دای په مخ وختره شروع شي او هغه دا بد ګڼل چې مطلب زما ټیسټ کوم مزه کو جراسم کوم ماټی لکه دومره پوه نو په دې سيزونو باندې څوک شرم نه مې سوسې په کاردار چې اولاد وادو شي یو مې بعد چې نه مطلب امید پیدا نه شنو د ټول نه پهل سړی لټس په کار دی ایزو باندې आवाज ورکړي چې سر خلک تاسو ایزو نه یو کې ګمر نه کرا شي الله فضل بالکل بالکل دا بيګي سو کې سد به مې دا باقاعده دا ګورې تاسو باقاعده دا کلیر دا وګوره دلته مونږ چې دلته لیکلي ایزوسپرمک لیکل شوی دلته ولي ګوسپ دا مونږ نه لیکو دا دا ټیسټ مونږ ته دا خی چې دا باقاعده تاسو ګورئ په دې ټیسټ کې دا دا بار شوی دا وګور دا باقاعده دا فوجي مارکیټ بلاک سی جم بازار جمرود ډسټ خیبر کې دا د ایزوسپرمک پیشن مصری شاه چې د دوی مطلب د سپرم چې مطلب د 2% د خیر سره راغلي دي بهرحال داسې ډېر خلک شته چې هغه د اولاد غوندې د عظیم نعمت نه محرومه دي که داسې څوک وي او د هغې اولاد نه کېږي نو ښه خبردار یوازې موږ له نه کوم ځای چې هومیوپیتک ډاکټر دی هغې له دې ورشي هغې ټریټمنټ والي انشاءالله تعالی به روغ جوړ کړي چاچا ستا مصری خان نوم دی مصری شاه دا ډاکټر صاحب چې کومې خبرې وکړي دا رښتیا دي دینه مخ کی طرح غلوی تاسو ته چا ویلو چې یاره مطلب دا د تاسو د ماشومانو غنښت دلته نه سونه میاشت علاج وکړه چاچا سلورم میاشت روانه بیا دې ټیسټ وکړو او ټیسټ مې وکړو نو ډیر فرق راغلی دی جی ډیر او تاسو خو به دا ویل شي مونږ کړی چې مطلب یې رستا امید کله نشي پیدا کېدل بس علاج مکو ټونته ته لوي اپاش را ډاکټر اچ په ډیر مشهور دا جو هغه نه درې میاشتې علاج وکړو چې هغه ته شو په دوی هغه ډاکټر مشهور سر د اولي ګسپر مګ د پاره دی ازوسپر مګ د پاره علاج نشته چې کم کس صفر جراسم دي دا غي علاج نشته صفر جراسم علاج مونږ سره نه هر یو هم یو پاتې ډاکټر سره شته دی مخ خپل ځان ته نه یادو چې کم څه کم تکړه هم یو پاتې ډاکټر دی چې هغه واقعي میټری میډیکل سټډي کړی وي او دې نه خبر وي چې مطلب بیماری څه ته وایي واټ از مین بای ایزوسپرمک ایزوسپرمک څه ته ویل کیږي نه ټریټمنټ شته ښه جګرانو غتون کو تاسو قتل دا یو زما لایو راتلو مطلب داو مقصد می صرف داو چې په هیدر مومن هومیوپیتک جنرال هسپتال کې چې کوم دی دا کس چې څومره مطلب تاسو قتل د تقریبا د تویل شیو چې تاسو د امید پیدا کېدل چې کوم دي دا ناممکن ده بهر ورته ډاکټرانو صاحبانو ویلو چې څومره ډاکټرانو دي د علاج کړي د کس ډیر زیات پازاب شوی دی او ډیر زیات چې کوم دی کړېدلې دي نو هغه نه پس چې کوم دی د مو ترالو او زمون نه تقریبا په ایدر مومن هومیوپاتیک جنرال هسپتال کې د تاسو ووري د چسلور میاشتي کدرې میاشتي د علاجو کو او هغه سره الله پاک د ته شفا ورکړه الله شکر الحمدلله شکر الحمدلله چې ته ماشومانو مطلب کومه مسله و ده هغه حل شولا او هغه باقاعده چې کوم دی اوس د خپل چې کوم علاج کیو
علاج او هغه سره ته ورسېدو الله پاک دتا مکمل شفای کامله ور نصیب لا او هغه ډاکټر چې کوم ډاکټر لدې تله او هغه ډاکټر چې ورته ویلو چیرته د مطلب د داسې ته ماشومانو چې کوم کم ستابل بچته دا یو عظیم نعمت وی هغه نه ته محروم نو هغه نن سب نن چې کوم دی هغه نعمت چې کوم دی اوس الله پاک دتا ور نصیب کو ان شاء الله د باقی د امید پیدا شوه دی نو دا موږ د پاره ټول د پاره ډیره د خوشحالی خبره ده موږ ټول لپاره کار دی چې هغه زنه علاج کو چې چرته کی خو تکړه تکړه او ترين ډاکټران دي.